الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، لا نبي بعده ولا رسول بعده. أما بعد، أنه سامن أتمنى وذا شرح ما تعمل في درس كده تميز مبارك وزاحت كي كنو تميز ستوي مميز ستوي ودي بارك وزاحت الكتاب شروع قولنا مخي خلاصة بيانون دي تاسوتا نو دا پدری قسم دے یو عدد عقل دے بل عدد اوسط دے بل عدد اکثر دے عدد عقل دا دریو نواحل تر لسو پوری دیتا عدد عقل وائی او عدد اوسط دے اول سو نواحل تر دے و کم سلو پوری دیتا عدد اوسط وائی او دریو قسم عدد اکثر یا عدد اعلا دا سلو نواحل تر دے انتہا پوری مالا انتہا چی انتہای نمینو دیتا عدد اکثر وائی نوی درس د تمیز د عراق په باره کې دی نو عدد عقل چې کوم دی تمیز د عدد عقل به همیشه دپاره به داسې وي دا به جمع مجرور وي خلاف العقل به وي خو شرط په کې دا دی چې عدد عقل تمیز په خپله لفظ د میعتونه وي که چېرته د عدد عقل تمیز په خپله لفظ د میعتونه بیا خو مفرد مجرور وي لکه ثلاثو مئات عدد عقل تمیز به خلاف العقل وي د خلاف العقل کې دو مطلب دا لري کچې تمیز مذکر وي نو عدد به مؤنث راوړي او کچې تمیز مؤنث وي نو عدد به مذکر راوړي لکه ثلاثه رجالن اوس وګوره ثلاثه رجالن کتاب کې تاسو خپل به وضاحت کیږي او ثلاثه امراتن نو دا مذکر د پاره د مؤنث او د مؤنث د پاره د مذکر راوړل لکه قران عظیم شان کې هم دا ذکر شوی لکه ثلاثه قرؤن اربعه اشهرن اربعه قرؤن شهر چې دی دا اوس مذکر دی لفظ مذکر دی نو ته ورته اربعه اشهرن راوړل دي نو او بل بحث چې پکې کې د یو او دوا واحد او اسنان خپل تمیز سره نه ذکر کیږي ځکه چې یو او دوا معنا په خپل د هغوی د تمیز نه حاصلېږي لکه رجل او رجلانې دا عدد اوسط د یو لسو نواله تر د دو لسو پورې یو ویش نواله دوه ویش یو دیرش نواله دوه دیرش او یو څلوېښت نواله دوه څلوېښت او تر د یو نوي نواله دوه نوي پورې د ټولو عدد تمیز به موافق العقل به وي یعنې که چېرته تمیز مذکر وي نو دواړه جزه به د ته مذکر وي او که چېرې تمیز مؤنث وي نو د عدد دواړه جزونه به مؤنث وي لکه 11 رجلا 11 امراتن 12 رجلا 12 امراتن 21 رجلا 21 امراتن 22 رجلا 22 امراتن او تر اخره پورې والا کتاب درس پر باندې روان دي کچری تمیز مؤنث وی نو عدد به دو جزونه کی وی اولنی جز به مذکر وی او کچری تمیز مذکر وی نو عدد اول به اولنی جز به مؤنث وی لکه 13 رجلا او 13 امراتن دا شانته کی اته قود دی کم چې 20 دی 30 40 50 60 70 80 90 دی لکه 20 رجلا او 20 امراتن د کی است ذکر دغه پم دی 20 برازی مذکر او مؤنث دوند پر یو شان دی درې قسم عدد اکثر یا عدد اعلی تمیز به مفرد مجرور برازی لکه 100 رجلن 100 عام 1000 سنه او داسې نور نو په مقام د تمیز کې د عدد اعلی نه صرف 15 عدد مراد دي چې 100 د 200 1000 الفان او الاف دي انه سامن اسماء تنسب الاسماء النكرات على التمييز وهي اربعه اسماء الاول لفظ 20 او 20 او 30 او 40 او 50 او 60 او 70 او 80 او 90 اذا ركب مع احد او اثنين او ثلاث او اربع او خمس او ست او سبع او ثمان او تسع مرگرو تازو تا دا شرح میا تعمل کیا تمنوا بیانیگی ندا حقا اسمونو دی چه هاوی نسب ورکوی حقا اسمونو تا چه هاوی با نکیری وی ندا اسمونو غون سلور اسمونو دی
اول اسم په دې سلورو اسمونو کې هغه لفظ د عشر عشرون دی او یا د عشرون دی یا د سلاسون یا د اربعون یا د خمسون یا ستون یا د سبعون دی یا د سمانون دی یا د تسعون دی چې دا لفظ مرکب کړی شي لفظ د احد سره او یا دا لفظ د اثنینو سره مرکب کړی شي یا د سلاسون سره یا د اربعون سره یا د خمسون یا د ستون سره او یا د سمانین او یا تسعون سره دا مرکب کړی شي دا به څه ورکوي دا به نصب ورکوي تنصب الاسماء دا به نصب ورکوي نکرې لره دا خبره یاد ساتئ چې په دې نوع کې څلور عواملو بیان کیږي یو لفظ د عشر دی چې دا خپل دا ته نصب ورکوي نکرې ته نصب ورکوي او دویم پکې کم دی دریم قائم دی او څلورم قضا دی انشاءالله د هغې وضاحت تاسو ته کیږي فإن كان المميز كچریوی دا ممیز مذکرن مذکر وی نو فطریق العدد ترکیبی فی لفظ احد و اثنان مع عشر ان تقول احد عشر رجلا وسغرا احد د تاسو ویل مخک کنا چې کله د عشر سره یو احد یو ځای شنو دا بسور کوي دا به تمیز تصور کوي دا به نصب ورکوي لکه احد عشر رجلا شو و اثنا عشر رجلا بتذکیر الجزئین خو دا به په مذکر والی د دوو جزونو باندې راځي و ان کان مؤنثن اگر که دا مؤنث وي نو فتقول ته به وایې احد عشر امراتن و اثنتا عشر امراتن بتانیس الجزئین په تانیس د دوو جزونو باندې نو کچرته ممیز مذکر نو بیا طریقه د ترکیب په لفظ د واحد او په لفظ د اثنان کې دا ده چې ته به وایې احد عشر رجلا او اثنا عشر رجلا په دې شان چې دواړه جزونه به عدد به مرکب وي د مذکر نه او که چېره ممیز یې څه شی وي نو یعنې تمیز یې مؤنث وي نو بیا به ورته څه وي او به ورته هم مؤنث راوړي نو په دې عبارت د مصنف علی رحمت چې د کم ذکر کړی لفظ د ممیز ذکر دی نو دا په صیغه د اسم فاعل سره ده ممیز او مراد ورنه تمیز دی چې هغه اسم نکره ده په دې مقام کې نو دا اسم منکر یا نکره لکه څنګه چې ورته تمیز ویلی شي همدارنګه ورته ممیز هم ویلی شي په صیغه د اسم فاعل سره او اطلاق ورباندې د ممیز په صیغه د اسم فاعل سره په طریقې د حقیقت باندې ده او اطلاق د تمیز ورباندې په طریقې د حقیقت سره نه بلکې په طریقې د مبالغې سره ده ځکه چې تمیز وصف دی او اسم منکر ذات دی و طریق ترکیب غیر هما اعتس مع عشر او طریقه د مرکب کولو د ها عدد چې هغوی غیر وي د احدنا او اثنان نه نو ته به داسې وي ان تقول فی المذکر ته به په مذکر کې داسې وي ثلاثة عشر رجلا او اربعة عشر رجلا الى تسعة عشر رجلا بتانیس الجزء الاول په تانیس د جزء اول سره و تذکیر جزء ثانی او په مذکر والی د جزء ثانی سره وفي المؤنث په مؤنث کې به داسې وي ثلاثة عشر امراتن او اربع عشر امراتن الى تسعة عشر امراتن بتذکیر الجزء الاول و تانیس جزء ثانی نو طریقه د مرکب کولو د ها عددونه چې هغوی غیر وي د احد او د اثنان نه او د ثلاثتون نه نو تر د تسع د ثلاثتون نه والا نیولې تر د تسعتون پورې تسعون پورې چې کله دا مرکب کړی شي د عشر سره نو مذکر ته به جز اول مؤنث راوړي او جز ثانی به ورته مذکر راوړي او مصنف علی رحمت دې دپاره دا مثالونه هم ذکر کړو او په مؤنث کې به ته جز اول مذکر ذکر کوي او جز ثانی به ورته څه ذکر کوي د به ورته جز ثانی به ورله بیا مؤنث ذکر کوي نو دا مرکب عدد د دیارلسو نه نیولې تر د نورلسو پورې او دغه شان ته کې د دریشو نه نیولې نهه ایشو پورې دغه شان ته کې د درې دیرشو نه نیولې نهه دیرشو پورې او د درې نوې نیولې تر د نهه نوې پورې به دی که به څه کې تا به مختلف ذکر کې نو کچره
كتميز معدود مذكر وي نو عدد اول جزء بعد ده سره ولي ده بدا مؤنث براولي لك ثلاثة وعشر رجلا نسوكو راولا نه جزء ده سراغه ده مؤنث راغه او ده عشان ده كي لك ثلاثة عشرة امراتن وده كي وسششو اول جزء ده مذكر راغه ده مؤنث ده پارا او بل وما طريق التركيب في الواحد والاثنين الى تسع مع عشرون او واخواته تسعين على سبيل العطف فان كان مميز مذكرا فتقول في تركيب الواحد والاثنين لا في غيرهما احد وعشرون رجلا واثنان وعشرون رجلا بتذكير الجزء الاول ان كان مميز مؤنثا فتقول احدى وعشرون امراه واثنتان وعشرون امراه بتانيس الجزء الاول او كما طريقه وما طريق تركيب في الواحد والاثنين او طريقه د مركب قولو د واحد او د اثنان نه تر د تسعة پورې د نه پورې ها چې دا کلمات کله مرکب کړي شي د عشرون پورې او یاد د اخواتو د عشرون نه معنا یا با عشرون وي یا با سلاسون وي یا با اربعون وي تر د نبی پورې نوی پورې تیزونه پورې دادا ما عشرون و اخواته نو اخواته نه مراد دا دی چې د دې نه تر درې دیر سلویخ پندوس ای تسعین تر د تسعین پورې علا سبیل العطف په طریقې د عطف سره به داسې کولی شي نو که چېرته ممیز مذکر و فان کان الممیز مذکرا که چېرې دا ممیز مذکر و نو فتقولو فی ترکیب الواحد والاثنین په ته به وایې په ترکیب د واحد او تسعین فقط فی ترکیبی ته به داسې وې لا فی غیرهما بغیر د د دې واحد او اثنين نه به په بل کې نه وي احد و عشرون رجلا و اثنان و عشرون رجلا بتذكير الجزء الاول په ذکر کولو د مذکر د جزء اول و ان كان المميز مؤنثا كچري مؤنثا كچري دا مميز دا مؤنث فتقول تب بداسه وي اول دغه ورته دغه ذکر کې مذکر به مذکر د پاره ذکر کې او مؤنث د پاره به مؤنث ذکر کې احدى وعشرون امراتن چرتا دا تمیسو دا مؤنث نو مميز به لسه ذکر کې احدى وعشرون امراتن و اثنتان وعشرون امراتن بتانیس جزء الاول په تانیس د جزء اول سره به دا ذکر کوي نو دا ترکیب د واحد او د اسنانه د عشرون سره او د مرګرو د عشرون چې هغه دیر سلوخ پندوش په تاوی اتیا نبی پوری دی نو اول بور سره مذکر ذکر کیا و کچری مذکر نو اول جز بور سره مذکر ذکر کیا او که مؤنث نو اول جز بور سره مؤنث ذکر کیا وفي تركيب غير الواحد والاثنين الى تسع مع عشرين تقول في المميز المذكر ثلاثة وعشرون رجلا واربعة وعشرون رجلا بتانيث الجزء الاول وفي المميز المؤنث ثلاثة وعشرون امرأة واربعة وعشرون امرأة بتذكير الجزء الاول ولا هذا القياس الى تسع وتسعين ده دي مطلب ده او په ترکیب ده غیر ده واحد ده اثنين و ناچه هوي ثلاثة دي دري دي د دریو نواله تر نه پورې او فی ترکیب غیر الواحد والاثنين بغیر ترکیب د واحد او د اثنين نه الاتی سن تر د نه پورې مع 20 سره د شلو نو تقول فی المميز المذکر تو په مذکر په مميز کې بداسي و ثلاثه تو و 20 رجلا اول دغه ورته جز ورته ذکر کې مؤنث ثلاثة وعشرون رجلا وأربعة وعشرون رجلا بتانيس الجزء الأول أول ذكر بورتسكي تانيس الجزء الأول بورتسكي وفي المميز المؤنث ثلاثة وعشرون أو وفي المميز كي مؤنث في نودي تبار بأول بورتس ذكر كي أول بورت مذكر ذكر كي وفي المميز المؤنث ثلاثة وعشرون امرأة غورا ثلاثة أول لغم بورتس ذكر كلل لغم بورتا مذکر ذکر کو 24 امراتن به تذکیری او ذکر کول د مذکر جز اول وعلى هذا القياس ها تر دې پورې لا 99 تر د 99 پورې نو دې بل دغه ذکر شو وسانی دا خو د مذکر دا خو د مميز خبره وا اوس تاسو ته مختصر پرون بده کې منګ نه امیر په درس کې بحث کړو تاسو اوس مختصر په اسان انداز باندې پویو ما
والثاني كم معناه عدد مبهم وهو على نوعين، احدهما استفهاميه ان كان متضمنا لمعنى الاستفهام وهو ينسب التمييز مثل كم رجلا ضربته يا ضربته، او دوم اسم د دې سلور اسماءونه چې هغه نسب ورکوي اسماء نکریلا نو کم دی، او د دې کم معنا د عدد دی خو لیکن دا د عدد مبهم ناراضي، او دا مطلق کم بیا په دوه قسمه دی، یو کم استفهامی دی که چرته متضمن وي معنا د استفهام لره، او دا قسم کم چې دی نو کم استفهامی دی نسب ورکوي تمیز لره لکه کم رجلن، ګوره اوس د دې معنا تاسون تا څو سړي وهلي دي، نو دا خبره یاد ساتئ چې هغه اسمونه چې هغوی نسب ورکوي اسم نکرې ته هغه څلور اسمونه، اول اسم د عدد د 11 نه نیولې تر د 9 و 90 پورې و چې دې ته عدد اوسط ویل کېږي او همدارنګه عدد اوسط وایي، او دویم اسم کم دی، او دریم او څلورم وروسته را روان دي، تاسو ته خپله باندې د هغې وضاحت کېږي. د کم معنا د عدد دی لکه 50 معنا د عدد خو لیکن فرق موجود دی په مابین د 50 کې او په مابین د کم کې، په دې شان چې 50 په عدد معین باندې دلالت کوي چې 15 دي کنه، او دغه شان ته کې د 10 نه زیات دي او له 6 نه لاندې دي، په خلاف د کم کې چې دا دلالت کوي په معین عدد باندې نه کوي بلکې دلالت کوي په غیر په عدد غیر معین باندې چې به مبهم وي. او بیا دا کم په خپل کور کې په دوه قسمه دی، اول کم استفهامی دی او د دې وضع لپاره د عدد وي او وضع نه وي لپاره د استفهام، بلکې کم بلکې دا معنا د استفهام پکې موجود وي په طریقې د تضمن سره. او دویم قسم کمی خبری دی، او دا کمی خبری هغه دا هم وضع دی د پاره د عدد او نه دی وضع د پاره د اخبار عن الکثرت، بلکې متضمن وي اخبار عن الکثرت لره، او د دې وجې نه په دې کم کې بیا ابهام موجود وي، بیا برابره خبره ده که دا کم استفهامی وي او که کمی خبری وي. نو کم تمیز غواړي لپاره د دې چې هغه تمیز ابهام لري کړي، خو لیکن موجود وي په دې کم کې دوه ابهام وي، یو ابهام په اعتبار د قدر یعنی اندازې سره او مقدار د عدد نه معلوم وي، ځکه چې کم دلالت کوي په عدد مبهم باندې، او بل ابهام پکې په اعتبار د جنس سره وي چې هغه جنس چې هغه معدود یعنی معلوم نه وي چې هغه معدوم د کوم جنس نه دی، نو دا تمیز چې ذکر کړی شي وروسته د دې کم نه، نو دا دویم څه کوي ابهام رفع کوي چې کوم ابهام په اعتبار د جنس سره دی، په دې شان چې دا تمیز سره بیان د جنس وشي. نو په دې قول کې چې کم رجلا ضربته بیان د جنس ونه شو چې هغه معدود رجل دی، او هر چې هغه ابهام دی کوم چې په اعتبار د مقدار سره دی، نو هغه په دې تمیز باندې نه رفع کیږي. او دې کمې استفهامیا دا تمیز څه وي منصوب وي او نسب ورته او نسب دی ورته، او دا کم استفهامی ته دا نسب دا رجل ته دا نسب چا ورکړی دی، کم استفهامی ورکړی دی، او وجه د پاره د منصوب کیدلو د تمیز د کم استفهامی هغه دی، دا کم استفهامی د پاره د عدد دی، او بیا عدد په خپل کور کې په درې قسمه دی، یو عدد اقل د واحد نواله تر 10 پورې، دویم عدد اوسط دی د 11 نه نیولې تر 99 پورې، د 91 تر 99 پورې، او دغه شان ته کې دریم عدد چې دی هغه د اکثر دی، هغه موږ وضاحت وکړو تاسو ته. وثانی او دویم چې دی کم چې دی خبریتون خبری دی، ان لم یکن متضمنا لمعنی الاستفهام، هو په هغه کې چې دا نه وي متضمن د معنا د استفهام لره، وهو ینسب الممیز دا څه ورکوي نسب ورکوي ممیز ته، ان کان بینهما فاصله که چې د دوی په منځ کې فاصله وي، مثلو کما عندي رجلا و ان لم تکن بینهما فاصله که چېرې د دوی په منځ کې فاصله نه وي نو په ممیزه مجرورا بالاضافه، نو بیا دا څه کوي ممیز ګرځوي مجرور په اضافه سره، لکه کم اولنی مثال کې وګورئ کم عندي رجلا هغې ته نسب ورکړی، رجلا ته څه ورکړی نسب ورکړی دی، او دی بلکې که چېرې د کې چېرته فاصله نه وي نو بیا څه وي دا به مجرور ګرځېږي په اضافه سره، کم رجلن ضربته اوس وګوره رجلن ته دلته څه ورکړی دا دی مجرور ګرځېدی ځکه دا مضاف الیه واقع شوی دی.
وكم علمان استريتا او دا گور کم علمان استريتا دا هم نو تمیز دا کم خبریا چی کلا مجرور وی او کلا با منصوب وی نو دا چی کلا دا سر متصل ذکر شوی وی نو بیا بدا سوی دا با بیا مجرور وی کم خبریا تمیز تا جر ورکوی او کم او چی کلا پتا کی فاصله راشی نو بیا ورد سو ورکوی بیا ورد نصب ورکوی وسالسو او درم چی دیا قائن دے وهو مركب من كاف التشبيه او واي دا مركب دي درم قسم لدي آغا اسماؤنا چه هغا نصب ورکوی اسم لرنو قائن دي مركب دي دو دوش انو چو کاف دي او دوهم لفظ دا آئی دي ولیکن مراد دا دي قائن نا دا مبهم دي او مراد ورنا مانا ترکیبی ندا مثال لکا قائن رجولن لقیتو مانا دا دا چه زو ډیرو جاتو سړو سره ما ملاقات کړی دی او په بعض اوقاتو کې دا قائن متضمن وي معنا د استفهام لره لکه قائن رجلن عندک تا سره څو سړی دی نو قائن هو مرکب من کافی تشبیه او دا کافی تشبیه او نسیه دی دا مرکب دی لیکن مراد منه عدد مبهم لیکن مراد دنا عدد مبهم وي لل معنا ترکیبي نه معنا ترکیبي د مراد نه وي لکه مثلو قائن رجلن لقیتو سمره کسانو سره ملاو شم د ډیرو کسانو سره ملاو شم وقد يكون متضمنا او کله دا متضمن وی لمان الاستفهام معنا د استفهام لره لکاین رجلا نندکا نو درې مسم هغه د اسمونه چې هغه نسب ورکوي هغه اسمون ته چاوي نکری وی نو کائن دی او بیا دا کائن کلمه براسها دا مرکب شوی دا د دو کلمونه چې هغه عبارت ده د کاف تشبیه نه اول نه او اینا دا کاف وزو لپاره د تشبیه او دا ای وزو د لپاره د معنا د الزی باندې ځکه چې ایل قبیله د موصولاتونه د مذکر د لپاره او یا مستعملیږي د مؤنث د لپاره په آیتون کې دا مستعملیږي او په دې مقام کې دا ای سره د تنوین نه دا جزا جوړه شوی ده د کائن د لپاره دا تنوین په خلاف دا تنوین په خپل صورت کې لیکل شوی ځکه چې همدغه صورت تنون او د دې کائن معنا ترکیبی چې معنا منقول انهو د کلذی دا او معنا مراد ورنه عدد مبهم ممیز دی یعنی هغه عدد چې هغه د لپاره اندازه او مقدار نه دی معلومه دا څه ورکوي دا هم نسب ورکوي نکری لره او دا شان ورابع او سلورم قسم قضا ده و هو مرکب من کافی تشبیه او زا اسم الاشاره دا مرکب ده د کافی تشبیه نه او د زا اسم اشاره نه ولکن المراد عنها ولکن المراد منه مراد دینا عدد مبهم عدد مبهم ده ولا يكون متضمنا لمعنى الاستفهام او دا نوی متضمن معنا د استفهام لرا مثلو عندي کزا رجلن دا هم سور کوي رجل ته ګوره نسب ور کړی دی مسلورم چې هغه کزا دی نو بیا مرکب دی د کزا چې مرکب دی د کابی تشبیه نه او د زانه چې اسم اشاره ده خو لیکن مراد ورنه عدد مبهم دی او ترکیبي معنا ورنه مراد نه ده او همدارنګه دا کزا متضمن نه دی معنا د استفهام لرا معنا د کم استفهامیه باندې راځي لکه عندي کزا رجلن معنا دا چې ما سره زیات سړی موجود دی نو دا سبق کوشش کوي چې دا وای سبق لګوګو چې کوشش کوي سبق دا وای ان او تاسو دا به ان شاء الله سبا وایو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.